افغانستان له داخلي جاسوسانو ډک دا چې لوی عامل یې همدا ده چې ترقي نه کوي او پرمخ نه ځي. هیټلر ویلي وو چې په هیڅ شي دومره کار مه کوئ، صرف لس داخلي جاسوسان راونیسئ او په عام محضر کې وسوځوئ، نو هیواد به په خپله جوړ شي. ملګرو راځئ چې دغه سیاسي څیره بیا څه وایي، او ولې د افغانستان پرمختګ پر د نه لورېږي، او ولې خارجیان خوشحالوي. ویډیو تر اخره وګورئ چې نورې څه ویلې. قدرمنو لیدونکو او مینهوالو، السلام علیکم، ستوني مشی. د حزب اسلامي مشر او تیرو ولسمشریزو ټاکنو ته نعمان ګلبدین حکمتیار په افغانستان کې د افغانیو له دودولو سره مخالفت وکړ. ګلبدین حکمتیار په یو اعلامیه کې ویلي چې اوسنۍ افغانۍ بانک نوټونه جالي دي او په کار ده چې افغان ملت ترې ځان وساتي. پور حکمتیار له دې وړاندې هم خلکو نیوکه درلوده چې دی د پاکستان لاسپوڅی دی او په افغانستان کې د پرمختګ کلک مخالفت دی. ګلبدین حکمتیار په اعلامیه کې د افغانیو بانک نوټونو له کارولو او ساتلو افغانان منع کړي دي. هغه په اعلامیه کې افغان ولس ته ویلي چې په راکړه ورکړه کې دي د سعودي ریال، پاکستاني وکالدارو، ایراني تومن او دغه راز له ډالرو ګټه پورته کړي. د ګلبدین حکمتیار له لورې په خپره شوي اعلامیه کې چې په دري ژبه خپره شوې وه، په درې ماده کې ویل شوي: افغاني ټول بانک نوټونه ټول جالي او بې اساسه دي. هر نوی حکومت چې رامنځته کېږي، دا بانک نوټونه به ټول له منځه وړي او نوې افغاني بانک نوټونه به وړاندې کوي، او په دې صورت کې به هغه کسان چې له ځان سره اوسني بانک نوټونه ساتي زیان وګوري. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار په اعلامیه کې زیاته کړې چې افغانان د افغانۍ کرنسۍ پر ځای بهرني پیسې په بانک نوټونو او یا هم په شخصي ډول وساتي. نوموړي داسې مهال په هیواد کې د افغانیو پیسو د دودولو مخالفت کوي چې دمګړۍ په ټول هیواد کې د پاکستانیو کلدارو لمنه په ټولېدو ده او دا لړۍ ډېره چټکه او زبردسته روانه ده. حکمتیار له دې وړاندې په هیواد کې د موقت حکومت غوښتنه هم په زلونو کړې او خلک یې مخالفت کړی. د پلویان هم له دې څخه ورځ تر بلې کړی کوي او وایي دی تل د هیواد پر ضد پردیو ته کار کوي او د افغانستان د پرمختګ مخالفت کوي. ګلبدین حکمتیار په افغانستان کې له دې وړاندې هم داسې کومه کارنامه نه لري چې خلک یې په کلکه ملاتړ وکړي او یا هم دې پرې ښه یاد شي. دی په افغاني ټولنه کې د افغان وژونکي او افغانۍ خاورې مخالفت او خرابونکي په نوم یادیږي او خلک ترې کرکه کوي. کلونه وړاندې نوموړي له افغان دولت سره په مخالفت کې واقع و او حکومت ته به یې ګواښونه کول او د پاکستان حکومت ملاتړ به یې کاوه. افغان حکومت سره یې له سولې وروسته خلکو هیله لرله چې حکمتیار به فکري بدل شوی وي او د افغان ملت خیر به وغواړي، خو اوس لیدل کېږي چې نوموړی بیا هم د تیر په څیر په زوړ فکر او بیا هم د افغانانو د وژنې او تباهۍ او دغه راز د پاکستاني حکومت قوي کولو پلان لري. خو افغان ولس ته به په کتو ښایي د ارمان یې یو ځل بیا پوره نه شي او نه یې هم ولس او د ده پلویان ملاتړ وکړي. حکمتیار داسې مهال دا پریکړه کړې چې په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سخت سیاسي ناندرۍ روانې دي. چارواکي او ولسي خلک وایي پاکستان هڅه کوي چې یو ځل بیا په افغانستان کې لاسپوڅي حکومت رامنځته کړي، خو د دوی په خبره پاکستان به بیا دې ارمان ته ونه رسیږي. افغان ولس هم په کلکه د پاکستاني وکالدارو په خلاف او د افغانیو په دودولو خوښ دي. دوی وایي که څومره هم زیان ویني په ځان به یې مني، خو حکومت ته د پاکستاني وکالدار پر افغاني خاوري ورکه کړې. قدر منو لیدونکو، کچیر غواړی چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر په لړنو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. مننه له توجه نمو.